اوجل اخور پاهی کهی موگه شورتا پوڑا خمی خوا گڑ بیزا اسخه کٹه ساتم بش برگستن پینڈی سها شدلی سری کاله پلوو تور د خټو گټو کورکه ساتم شوملو شربلو چپا چاٹی او روگ مندانو شاتی سپیا که او خرگی تکیا کٹکه ساتم. نن با دا بریالی سیبنا یو داسې نایاب نظم اورو په کوم نظم کې چې د پښتون تهذیب، تمدن، ثقافت او هغه توکي او توري کوم چې مونږ نن پیژنو هم نه هغه پکې په تفصیل سره ذکر شوي دي. 91 یو نوي شعرونه دي چې په دې کې به تاسو نه د بحر نه د چپې کمې کوزې د ټولو نه غټه خبره چې نه قافیه ماته شوې ده نه ردیف مات شوی ده. بیل ون او ریل ون انجن آئل میډ ان سنگاپور ستاسو د گاډو، رکشو او موټر سایکلو د انجن تندرست ساتلو دپاره بیل ون او ریل ون انجن آئل. پتہ یاد ساتئ، بالمقابل ہائی اسکول، میروخیل پلازا، بردرشخیلا، سوا. بسم الله الرحمن الرحیم. د مشال ټي وي قدرمنو کتونکو سلامونه، نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. هیله ده چې په صحت پاک کامل یې. د مشال ټي وي په ملغلرې پروګرام کې نن ستاسو سره د یو داسې ملغلرې پیژنګلو کول غواړم څوک چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی. د چا تفصیلي ذکر چې زموږ په وړاندې پروګرام کې هم شوی دی. ستاسو د ډېرو ملګرو په بیا بیا فرمایش مونږ یو ځل بیا حکیم الله بریالي صاحب ته زحمت ورکړی دی. نن به د بریالي صاحب نه یو داسې نایاب نظم اورو په کوم نظم کې چې د پښتون تهذیب، تمدن، ثقافت او هغه توکي او توري کوم چې مونږ نن پیژنو هم نه هغه پکې په تفصیل سره ذکر شوي دي. په خاصه توګه د هغه طالب علمانو دپاره ډېر زیات ګټور دی څوک چې پښتو کې ایم پیل، پی ایچ डी او بی ایس کوي. زما په خیال هغه طالب علمان به ترې ډېره زیاته استفاده وکړي. برای مهرباني که وخت لرئ نظم ټول واورئ، چېرته ځئ مو موږ سره اوسئ. هیله ده چې ډېر زیات به مو خوښ شي. حکیم الله بریالی صاحب تاسو ته په دویم ځل باندې خپل پروګرام ملګرو کې هرکلی. ډېره مننه حمید صاحب ستاسو او ستاسو د چینل او د هغه ملګرو چې چا دویم ځلي فرمایش زما د رابللو کړو. ډېره مننه. ډېره زیاته مننه. نظم ډېر زیات اوږد دی، نور خبرو ته نه ځو. غواړم چې په لنډ تنګ موږ سره وخت ډېر زیات لنډ تنګ بیا ملګري دومره وخت هم نه لري، نو غواړم چې د نظم نه به شروع کړو. شعر دی د نظم اولنی چې زه په نیش پیش کیم خپل هر ارمان ژوندی ساتم، توروم سپین ویښته په زور خپل ځان زلمی ساتم، د شر دپاره که په بډه مې غوښی ساتم، د مینې کرت او موزګار د زړه پټی ساتم. حالات که اور په خوله کې وړي ځان له دې وړي جانانه، او په خولو وینو به د ستا د مخ سپرلی ساتم. غوجل اخور پاهی کهی موگه شورتا پوڑا. غوجل اخور پاهی کهی موگه شورتا پوڑا خمی خوا گڑ بیزا اسخه کٹه ساتم. بش برگستن پینڈی سها شدلی سری کاله پلوو تور د خټو گټو کورکه ساتم. شوملو شربلو چپا چاٹی او روگ مندانو شاتی سپیا که او خرگی تکیا کٹکه ساتم. اوس هم په درمن کې د تیر په لور جوار ټکوم، اوس هم لا هغه د ایهم اواز ژوندی ساتم. زلا د دروزی نه بلۍ د بوساړې تړمه، زلا ډېری ګواټه ساتم، بوس کامبوری ساتم، کوټې چاپۍ نه مې ساتمه، لا سپلۍ د وښو واورو توږلو له تر اوسه انچورګی ساتم. زلا اوس هم د شړۍ ګونج او پیتایې ساتمه، د نغري په خوا د پروړې انډېری ساتم. تونی کندو چج او غلبیل قلپی برغول کټوی بوکه بوریا غونده نسی کی چار چارلی ساتم. ناړی سربانډې پور غوبل کې لامونډی چرمباز راشپیل خاخی باد او رشم ماسل کخی ساتم. او خود به د دنګو غرونو په سر ښکار کومه، زین کړی اس لیندمر
لینکلی اس هم لیندمار ټوپک پیتی ساتم د جومات اور لره د دړ په نوم اواز کومه دا یو عادت د پلار نیکونو پخوانی ساتم اوږی باهو چاګل ججړه او د لونګو عامې لا په مړوند د لال کنجکو لاسبندی ساتم پانه پاله کېړه موټی دیقان او چوکا غاخور ایوه جغ چوکا او جوغنډی ساتم موسی ټیکان غوزان کرکنډې او چیندرو مرګاټي د باغې لوبې تودېدو له منظرې ساتم د چره جومات منبر بروزه تخته پوش او رحیل پښتو ایمان شمله لونګۍ په کول پټکی ساتم او له دې نه بل یو لوی د امن ثبوت څه کېدی شي پیشو کونترې ساتم یو ځای سوی سپی ساتم او شوتل تر اوسه لا په غېږ کې د ترنګن تړمه سیلی ته اوسم لا په سر کې ننګخی ساتم ډانډټ څوباړی کې جاوه بغرۍ پڼهې کناوې کړۍ شړۍ کټ د سرمن یو لمسی ساتم اوس هم چنچڼو سپېرلکو ته اشارې کومه اوس هم کړکۍ کجک میله پکې چینجی ساتم جولا کولال نانداب نایي شاخیل چمیار او لوهار له معاشرې د خدمتګارو دروند ټولګی ساتم ډېر ښکلی او اوس هم د ناوې په ډولۍ پیسې غوزان ولم اوس هم ماشوم سنت کېدو له جرمنۍ ساتم اوس هم د ناوې په ډولۍ پیسې غوزان ولم اوس هم ماشوم سنت کېدو له جرمنۍ ساتم ډیوه ساتم لاټین او چراغ هم ساتم ډیوه ساتم لاټین او چراغ هم ساتم شونټۍ ساتم سنډ ساتم او لیدکی ساتم زه د ژمي په موسم باندې ونډۍ کومه قصاب چاړه ساتم سوان تبر دګۍ ساتم غېږې له اوس هم د ګودر دیدن له ځان رسوم اوس هم د خټ په سر یم ناست مازدیګری ساتم په ما وختونو کومې لوبې دي چې ویې نه کړې بیا هم چینه ساتم خاورین منګی ساتم د شپېلۍ ویر به یې څنګ راج د چا په زړه نه کوي د غره لمن ساتم رمه ساتم شپنکی ساتم زه لا جړګوله د انځر په پاڼه ږدم ټیکېله زه را په پوزه کې د غني میخکۍ ساتم نن هم د خپل محنت په سوري باندې ژوند کومه که شی چاري منجیله پړی تبرګی ساتم او اوس مې لا هم د ماشومتوب هغه اثر په ذهن ننده بغاړه او په جیب کې پشندی ساتم او د کلیوالې مینې غېږه د اخلاص پیمانه سوکړک شوملې سابه ساتم خو روڼ تندی ساتم دلته به ولې خاپیرې خپله دمه نه کوي د دروازې په ماندرا یو نیم کشمالی ساتم او اوس مې لا هم د پاسمانده دور مهار نیولی اوس هم مچوغ او خوردم اپړاککی ساتم اوس هم د ګټو په دیوال باندې سپیا کې تپم اوس هم بلوله په ګېډو ګېډو سپیرکی ساتم د کوهي قاب د خاپیرو د دیوانو قصې بوډۍ ابۍ او د ورغالي نغری ساتم زه به د سیند منځکار ته ولې ډاډه نه ګډېږم جاله څپېړې خیږه شناس ساتم سپرخی ساتم سنبلې زلفې کمسۍ سڼې او ګلسانګې حسن له درد به څنګ د مشاطۍ وزګر زړګی ساتم او اوس هم د کلي د بټیار بټ له نیز غلوم اوس هم تنور لمبه کېدو له سورزغی ساتم زما حجرې د ادیرې خویونه نه خوښېږي چنګ او رباب تمبل ټپه ستار منګی ساتم اس پټانګه سنډه ریړه او داسې خرخرګاړی واګي چابک لوڼې پیزوان او تیر سری ساتم پلپولک هنج او بوټي ساخکو خورۍ مو دارو جبۍ کتوله تیر نرسۍ او کورۍ ساتم پارچاو ناوه اوږې چونګې چل بمبو ډول او جارو پیکو میچن ژرنده ساتم پل ټکټکی ساتم اوس هم بچي ته الله لیلو وایم اوس هم زانګو سیزني چوسني ساتم وړنی ساتم سوکې شوتل تلمیره هرن پالک سلخي او شړشم چیچلا شپېشتر او ورخاړه چلبیری ساتم ډیډۍ به بوزي پیکړۍ اوږۍ موټۍ کټوري بازوبند پیاخلي او زرګر سکاره کودی ساتم واڼې ویمن او ګونډیمار او پیشبادې بادول
واڼې غویمن او ګونډیمارو پیشپاده بادول ټانټې او پروړه بوس ساتم او پشکالی ساتم دام او میله چجب بیله وچول ځان له مزه جال جال ټوکرۍ ساتم سینګو لکه دوړی ساتم او منګرا زرین قریشان جاوله تار انبور میخونه برجو ساتم او رینه ساتم رمبې ساتم حالت خز خطکش رنده چوسی گونیا بدگونیا ترکان او پل ساتم سوله او سټکې ساتم اوسم خبر له ډمامه او ناغاره همه اوسم ګړیال بونګرو جاو پېشمنې ساتم ملنګ کچکول ساتم شادو ساتم کاسه ساتم پاوړو او بیم ساتم مار ساتم نولې ساتم اخاري لیوي ګړوبینو د کورونو ښکلا په برګو سپین داغونه دم منډو تلی ساتم د لیټۍ منځ کې پی غوړي لا ګاډېره غورځوم میچو غښتلو له اوس هم خاورین منګی ساتم رانجه رجړومه سلایي بچو کې هم ساتم هغه مې ګومن ساتم ګلکړی رومالګی ساتم ترناو ګرځنی ناوګۍ اندرپایي ډولډینګ لرون له اوس هم کشوټۍ ساتم رمبې ساتم او امسا چوغا لونګۍ او هم د تیلې ډکه ټوپۍ توره میانه او ډال څوکۍ کوم لالی ساتم زه لا تر اوسه د غویانو شریکت کوم چې وتره غوټه غوړېشه او غوړندی ساتم اوس هم پنډغالې د څاروو د دربشکي دپاره اوس هم میخبه ساتم شودو له چاټیګۍ ساتم اوس مې هم پینډې ته د سترو داړې پرېښی نه دی کټ بوج بالغ ساتم میلمه ساتم پوزې ساتم زه لا پیتۍ ته طبي کاڼی سوځوم غورځوم ساګ د تروکي ګیټۍ مالګه مرچکۍ ساتم زه لا اوس هم انګۍ ته غږ کوم مل دې څوک دی زه لا تر اوسه د انډلې کرکړی ساتم بعضو رنځونو له اوس هم په باباګانو ګرځم بعضو رنځونو له د سمې ازغکۍ ساتم زه لا پردی شپول ماتوم وږي پردي ماتوم تراله د ځان سره د کڼکو ډک ډبلی ساتم زه لا بوجونو ته د سپینو کټوري کومه زه لا په غاړه جغاول یو زوړ کالی ساتم او اوس هم چې سرې کاسې ته ګورم ترېنه منډې وهم اوس هم په سر له پاسه تیږړی چې بوټکی ساتم زه لا کنډیانې میمرۍ ته د سارو غورځوم جرس تاویز د لرګو شنې دانې ګینګړی ساتم ورونه د چون زنځیر کوم د خونول ورتګدم د غره لمن کې له فوخانه منډوګی ساتم د یک دپاره که د شل عدت مې پرېښی نه دی که د شل عدت مې پرېښی نه دی د سپي دپاره هم کولن له کلک ډانګی ساتم اوبو له اوس هم جوماتونو کې ډولونه کوم سرخه ډینګرۍ ساتم بوکه ساتم کوهی ساتم او منګي خومان مې لا په کور کې بېګړ ونجه نه دي زه لا شکرۍ ټوکرۍ ساتم شکور توانګی ساتم زه لا تر اوسه پورې هم سره باتینګن وچوم بغرۍ دپاره ټکوونکی لغرګی ساتم اوس هم ساتم اور کوزوونکی اور لړونکی دواړه اوس هم بانګۍ راوړم په اولو څادرګی ساتم اوس هم لرونه په توده تېره کول کومه سرخ بنۍ ساتم سکروټو له پوکی ساتم زه لا ویشتوله د پیسو ساتم ډبو د سیکې زه لا اوس هم قوطي کې ځان ښه مېړنی ساتم او زه لا اوس هم د اخیستو نه لرم توان د ستنې زه لا اوس هم ازغي ویستلو له ازغۍ ساتم د بریښ دپاره مو اوس هم له د چا خپه دوایي دا مې په دم باندې قابو درد نیم سیری ساتم او لا مې غوږونو کې پرتې د بو بګو خبرې لا مې په غاړه کې له ویرې تاویزګۍ ساتم زوړندوم لا غولونکي له په سترګه ستنه اوس هم د شین خیري ګنډون له تار شینکۍ ساتم ښایست مې اوس هم د خونو په تیل بخو ککوړو تیل د شړشمو ساتم تک تور کړی چای ساتم پی ماسته کوچ ساتم پیروی او غوړي ساتمه د نسکو وریجې برنچ ساتمه ساګینۍ ساتم زما خوراک کې لا اوس هم د سادهتوب انتها کټوۍ د خاورو او د خاورو کنډولۍ ساتم اوس هم
اوس هم زړوکې په ایرو او په سوباړې وینځم جامو د پاره اوس هم ټوکې په لیلی ساتم او زه له د جوارو په کونډۍ د پی واخلم د وکو ډوډۍ تبۍ او تبخۍ ساتم لا مې په سر ایښي کږه د تیزې ډکه ټوپۍ لا په ګوتۍ کې د پوره قیمت غمی ساتم لا مې په پوزه ګرځومه جالیداره مندرۍ لا مې په لاس باندې اوس هم به وبګړی ساتم سوچ دیره د په ملکن سرتور په قیر لرمه د ځان په ویر باندې به خوږ ډینګ پیرنګی ساتم زما ویر شونډې به ولې مسکانه قبلوي چې شربګل پوتلې ساتم لطیف بالکی ساتم زما په زړه کې لوی مقام د دې زړو څیزونو زه بریالی ځکه په زړه کې ورله ځای ساتم ډېره مننه جی مینوالو که دې نظم ته زه یو کمال ووایم هم کم دی که دې ته زه ما سره په هغه جملې هغه الفاظ نه جوړېږي دې خوله کې چې زه دې له هغه مقام ورکړم ولې چې بریالی صاحب دا به څو شعر یې تقریبا دا جي ما په خیال یو له پاسه لس اتیا دي ښه مطلب یو نوي 91 یو نوي شعرونه دي چې په دې کې به تاسو نه د بحر نه د چپې کمې کوزې د ټولو نه غټه خبره چې نه قافیه ماته شوې ده نه ردیف مات شوی دی یو نوي یعنې 91 شعرونه په یو ردیف په یو قافیه کې دوی مخې ته راوړي دي او هغه ما خو 3 څیزونه یاد کړي چې ثقافت تهذیب تمدن دې نه علاوه زمونږ چې دلته کې څومره د طب او دغه کورنۍ خبرې وغیره وغیره دا داسې کورني علاجونه هغه پکې هم دغه شو دي دې نه علاوه پکې ما فکر وکړ چې زموږ چې کوم توهمات وو یعنې بو بګو وغیره دا چرول دی نو د هغې ذکر پکې هم شوی دی خو د پښتون او زموږ د دې پسمانده علاقې کومه چې مخکې زموږ پسماندګي وه د هغې تمام عکاسي پکې تقریبا شوې ده چې یو ټکی به زما په خیال باندې دې کې ضایع شوی نه وي نو هیله لرم چې ډېر زیات به مو خوښ شوی وي هم دې سره زموږ دا خپرونه پای ته رسي تر بلې خپرونې پورې خپل ورور حمید الرحمن همدرد او حکیم الله بریالي او کیمرمین محمد آصف خوشحال ته اجازه ورکوي په لوی الله مو سپارم د خدای په امان